نوی درس اصل کې موږ نوی درس چې دا اوس د سود نه شروع کیږي. سود یا ربا چې ورته ویل کیږي، سود ازیاتی مال ته ویل کیږي چې په مقابل کې مالی عوض نه وي. مثلا سود دې ته ویل کیږي چې یو شخص دی، یو چاته 0 روپۍ قرض ورکړي، ورته چې ماته به ته 200 روپۍ راکړي، بس دا سود دی، دا زیادت سود دی او دا زیادت عوض نه لري، ځکه 0 د 0 مقابل کې شو دا 200 د څه مقابل کې دی، عوض نه لري، بس دا سود دی. د سود چې دی دا د 2000 کال د عیسوي کال نه مخکې میلادي کال نه وړاندې دا په بین النهرین بزګرانو کې دغه سود وو موجود، چې هغې به دغه منجاورانو یا مذهبي مشرانو څخه قرض مال اخیستلو، او بیا چې دی کله به چې بزګرانو د فصل وکرلو او د فصل حاصلات به لاسته راوړو، حاصلات به مورکړو د شخص ته د منجاور ته، ورسره اضافي پیسې به مورکول یا اضافي غلې به مورکول. دغه اضافي غلې اخیستل دا سود دی چې نبی علیه السلام ترینا منع کړې ده. نو دغه قرض به هم ترې واخیستو، د قرض نه ما سوا چې دی نور څه به هم ترېنه حاصلو، ځکه تا ته ما پیسې درکړې، پیسې ما ډېره ګټه کوله. نو دا خو قرض حسنه کې خو دا شینه نه وي چې زه تا ته قرض درکوم په عوض کې مالي امکانات زیات واخلم، نه. قرض همدې لپاره چې ته حسنه هم دې ته چې نیک کار کوې، نو نیک کار کې به عوضونه زیادت ته نه اخلي. په اسلامي شریعت کې د سود حکم، سود خو ناروا ده، شریعت ورته جواز هیڅ کله نه ورکوي. آیات کې راځي واحل الله البيع وحرم الربا، حلال شوی بيع او سود حرام شوی ده. اسلامي شریعت کې سود حرام ده، شریعت په ناروا ګرځولی ده. اگر که بیع او سود دواړه کې چې د ګټوي، بیع کوم خلک خرید او فروخت دی خاطر کې چې یو څه ګټه لاسته راوړي، سود کوم یو څه ګټه لاسته راوړي، خو بیع کې عوض دی، عوضي ګټه ده، یعنی په یو عوض باندې ته ګټه اخلي، ولې په سود کې چې ده بلا عوض ګټه ده. بیع کې مثلا د کمپیوټر زه په تا خرڅومه په 1000 روپۍ دا خرڅوم، خو کمپیوټر عوض ته عوض مې درکړه کنه، ولې سود کې چې 1000 چاته ورکړي او بلکې 2000 اخلي، دا 2000 چې ده بلا عوض دا حرام ده، ناروا ده. سود چې دی په 9 هجری کې د تل لپاره حرام وګرځېده، او بل دا دی چې 9 هجری باندې دا چې حرام او ناروا وګرځېده، نو تل لپاره همیشه لپاره دا حرام وګرځېده. او بل چې دلته سودی تعامل کې چې دی یو سخت اختار الله پاک دی د سود معامله کوونکو ته ورکړی دی، هغه ته تر څو پورې دلته ورته ویلي چې تاسو د الله تعالی جنگ ته تیار شوه، د الله تعالی جنگ ته خو څوک تیارېدلی نه شي. نو سود حرام دی، ناروا دی، او شریعت کې دې لپاره هیڅ مجاز نشته. بل چې سود ډولونه موږ ګورو، دوه قسمه سود لري، یو ربا الفضل دی، یو ربا النسیه ده. ربا الفضل دا معنی چې زیاتی ته اخلي، مثلا زه 0 روپۍ درکوم نقد، اوس 0 روپۍ درکوم درته چې دا زما پیسې چې دي دا څه دي نوې دي، تستا زړې دي، لکه دغه حکومت په اوایلو کې چې افغاني روته، نو نوې افغاني چې په زړې بدلېدلې، نو یو څه فیصدي زیات اخیستله، دغه فیصدي زیات اخیستل چې دي دا ناروا دي. مثلا ما سره 0 روپۍ زړې افغاني دي، بل ته ورکوم هغه نه 100 نوې اخلم، هغه سود وکړه، هغه که دا 200 زیات واخیستې، دا سود دی، دې ته ربا الفضل ویل کیږي. یا مثلا زه تا ته ورکوم چې زورتم چې دا زما غنم خو دي، هنده سل منه غنم درکوم، خو ستا دا غنم له خراب ته به یو شل منه راکې، دا شل منه زیادت بلا عوض دا سود ده، حرام ده. بل ربا النسیه ده، ربا النسیه دا مطلب چې زه تا ته سل منه وز درکومه، بس بعد د یو څه وخت نه به چې دی ماته درې میاشتې وروسته یو سل شل منه، چې کله غنم روته یو سل شل منه به راکې، په نسیه کې زیادت شو. صحیح، نور مختلف شکلونه هم شته، خو دلته په تفصیلي توګه سره هغه نه شو ویل دومره زده کوي چې دا دواړه کړنې څه دي، حرامې دي. دې کې اصل کې دو اصل، یو اتحاد الجنس کې زیادت ناروا ده، جنسونه سره یو شی دي، دې کې زیادت ناروا ده. مثلا 0 روپۍ دي افغانۍ، دلته 0 روپۍ افغانۍ دي، دې باندې د جنسونه سره یو شی شو، دواړه افغانۍ شونه، زیادت ناروا ده، څوک زیادت نشي اخیسته په دې جنس باندې، یو سل شل واخلي. اوس که چیرته جنسونه مختلف شو، لاس په لاس وو، بیا ناروا ده. مثلا زه تاته درکوم 0 روپۍ افغانۍ په عوض کې دنه 2000 کلدارې اخلم، زیادت شو، دلته جنس چې مختلف شو نو مشکل نشته، سود بیا نه راځي. یا مثلا سل ډالر درکوم په عوض کې دنه 8000 افغانۍ اخلم، دلته چې دی جنس بدل شو، نو چې جنس بدل شو نو سود دلته نشي راتلی. یا دلته قدر بدل شي، مثلا زه تاته 10 منه غنم درکوم په عوض کې دنه 12 منه جوار اخلم، دا سود نه دی، لاس په لاس سود نه دی، نسیه به پکې نه کوي، وخت به پکې نه ټاکې، لاس په لاس چې 12 منه جوار درکړو دلته جنس بدل شو.
جنس کله بدل شونه سود پکې مشکل به نشته. او که چیرته جنس بدل نو مثلا دام غنم و دام غنم زیادت اخیستل دا ناروا دي. د سود ځینې زیانونه دي، یو اخلاقي زیانونه دي. که تاسو وګورئ د سود اخلاقي زیانونه په سودخور کې چیرې اصل کې زړه سوی نه وي، زړه سوانده نه وي، په ملت زړه نه سوزي. لکه تېر هفته کې درس کې ما ورته وویل، په ملت زړه نه سوزي، په خلکو زړه نه سوزي. هغه نرمخت چې هغه د یو انسان دپاره عاطفي برخه تشکیلوي هغه په سودخور کې نه وي. سودخور خپل فکر او سوچ ټول د دیش سره د مادیاتو سره د اعمالو سره وي. نو د مادیاتو سره سودخور لاس او ګریوان د مادیاتو سره وي. مادیات ورته مهم وي، د خلکو زړه سواندی نه وي، د اخلاقي نو په خلکو په ټولنه کې چې دی هم د دې شوي خلک ډیر متنفر وي دې شخص نه، ځکه خلکو سره سودونه کړي خلکو بدې راځي، د خلکو ښه نه ایسېږي. نو ځکه دلته ویلي د دې شومتیا، د دې کنجوسي، دا نور د دې ظلم، د زړه سختوالی، ځان ښودنه، دا په دې سود سره منځته راځي. دا فقط د خلکو چې دی د غربت نه غلطه استفاده کوي، خلکو ورته ښه نه ښکارېږي، خلکو سره شومتیا بخل کوي. هلکه پیسې درکوم خو ماته به زیادت راکوي. ټول چا سره نیکي نشته، چا سره احسان نشته، چا سره ښه کړنه نشته، ټول سوچ او فکر یې په مادیاتو کې وي. نو دا اخلاقي زیانونه دي. بل چې دی دویم سود د غربت د زیاتوالي وسیله ده. که چېرته په سودي نظام کې وګورئ یا په سودي سیستمونو کې تاسو وګورئ، دا مال او دولت د یو څو کسانو په لاس کې وي. ولې غریبان چې دي، غریبان نورم ذلیله کیږي او غریب کیږي. ولې غریب وسه نه لري چې یو څه واخلي، ضرورت لري. مثلا پیسو ته، یو لک روپو ته ضرورت لري. دلته سودي نظام دی، ځي سودي نظام ته بل څوک قرض نه ورکوي. سودي نظام ته ځي، سودي نظام ورته یو لک روپۍ ورکوي، خو ورته غواړي به یو لک شل. دا شخص چې دی اوس یې نشي پیدا کولی، یو لک ډېر په تا نه قرض واخیست، دا به یو لک شل څه پیدا کړي. نو دلته چې دی غریب نورم غربت ته، هغه مجبور دی یو څه خرڅ کړي، د کور خرڅ کړي، یو څه سامان بچیانو نه خرڅ کړي او راخرڅ کړي. نو دلته غربت نور، فقر درجه نور هم ښکته کیږي. نو سودخور دپاره دغه یو زیان، بل زیان دا و چې غربت زیادت نور هم کیږي. بل چې د سود ټولنیز زیانونه چې ما تاسو ته ویل، چې په ټولنه کې چې دی نفرت منځ ته راوړي، په ټولنه کې چې دی افلاس منځ ته راوړي، مفلسوالی منځ ته راوړي. نو دا ټولنې زیان ما تاسو ته مخکې اشاره وکړه چې د غریبو افرادو کینه د دې سره زیاتیږي او دا یو متنفر شخص حسابیږي په ټولنه کې. نو ځکه زیانونه ډېر زیات دي، د ټولنیز زیانونه دي. همدارنګه د سود تمدني بدې اغیزې څه دي؟ وکړه چې تمدن ته وګور، بدې اغیزې دا چې په لومړۍ نړیواله جګړه کې چې کله انګلستان دا فکر کاوه چې امریکا زما دوست دی، زما همکار دی، دوی نه قرض واخیست او دوی فکر کاوه چې دای ماته پور راکړي. انګلستان فکر وکړ، ولې په حقیقت چې دا ثابته شو دا پور نه، بلکې دا په سود باندې حساب شوی او سودی به ورلاند کو. نو دغه د سود هغه مختلف زیانونه دي چې اخلاقي زیانونه وي، همدارنګه د غربت د لامل کیږي، همدارنګه ټولنیز زیانونه، همدارنګه تمدني بدې اغیزې د سود وي. هله چې په دې درس باندې پوه شوي یاستئ، که څه مشکل لرو دو ما سره واټساپ کې او یا پاړیکې کې تاسو کېدلی شئ. چاړو کې شمېره واټساپ شمېرې دلته موجود دي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آله واصحابه اجمعین.